اسلام علیکم ملګرو د پاکستان او انډیا میچ سبا لیدو پاکستان اوس ن پلينگ 11 په خپل پیج باندې ورکوچ سبا نیمه میچ کې وکم کم کم یو لس خلیدان لوبکايږي یو لس خلیدان د سره شریكوم اغه نه پس پس تاسو راي هم خلم شي آيا د انډیا خلاف کم کې لړیلا چانس ور کول پکارو او آيا د پاکستان چې کم پلينگ 11 سلیکټ کړي د تاسو په ټول باندې د یو لس خلیدان پوره دکنا عموما پلينگ 11 ال ريویل کیږي ال پس سکرین باندې راځي چې کله تاسو او شی تاسو نه پس پلينگ 11 ريویل کیږي پاکستان چې کله پالس راډو باندې میچ ناګه کې هم پاکستان پلینګ 11 یو ورواز مخ کې پخپل پیج باندې ورکړو پاکستان کرکټ بورد چې کوم افیشل پیج دی او اوس انډیا سره دومره غټ میچ ته او هغه د لپاره هم پاکستان کرکټ بورد چې کوم دی د یو لس کلړیان ریویل کړی دي ا دې مقصد دا شو چې لکه انډیا اوس کمپلیټلی د یو لس کلړیاو لا مکمل پلانینګ کوله شي تاسو پخیل پا دره پاکستان کرکټ بورد کوم اکلتوب دی یا اخیا او خيارټوب او خيارټوب دی او یا کانفيډنس ته راځو د یو لس کلړیانو باندې خبره کوو تاسو بخ کمنټ ضرور کوئ چې د کم کله شامل ال <سؤال> پکارو پسکرین د لخرجي بابر اعظم کیپټن وایس کیپټن واسره شاداب خان دی امام الحق سلمان علي آغا افتخار احمد فخر زمان سوری فخر زمان بکرانیر شو فخر زمان امام الحق سلمان علي آغا افتخار احمد محمد نواز محمد رضوان محمد نواز نسیم شاه شاهین شاہ افریدی حارس روف هماغه پلینګ 11 د کم چې د نیپال خلاف جنگې دلیو همدغه یو لس کله لريان به د انډیا خلاف هم میدان لا کوزيږي اوس د کم کلاډی ستا په خیال را کول پکارو کم کلاډی چانس ور کول پکارو سلمان علي آغا د پرفورمنس نتاسو خوشالي کنا محمد نواز پرفورمنس تاسو سنگه کاری نور خو چې کم بدران نسیم شاه شاهین افریدی حارث رف دیک خو یوم در پکل نو پکار خو په میډل ارډر کې سلمان علي آغا ورچول افتخار احمد او شاداب خان خپل هم میډل ارډر کې گیم کول شي محمد نواز د ادم موږ د میډل ارډر کې لړیان دی اوپننګ موږ سره فخر زمان د امام الله حق ته او ورسره بابر اعظم چې کم دی را ټاپ ارډر دی بیا په نمبر 4 باندې به با محمد رضوان لوبکې تر پاکستان کرکټ ټیم بیټنګ ارډر شوګره ابن ران فخر زمان امام الحق <سؤال> بیا ور پسی بابر اعظم بیا په نمبر 4 باندې محمد رضوان نمبر 5 باندې سلمان علیغا نمبر 6 باندې افتخار نمبر 7 باندې محمد نواس په نمبر 8 باندې شاداب خان په نمبر 9 باندې نسیم شاہ 10 باندې شاهین شافریدی په 11 باندې حارث روف دا ټول ی یو لاس کله اړیان شو د پاکستان پلینگ 11 شو اوس انډیا دې د لپاره کمپلیټلی پلانینګ کوله چې جون کې د انډیا مشکل لچې پلینگ 11 مخ نه ریویل کی ځکه چې کله تاله پته لګیره میچ شاره دی دغه کی ټیم کې بکم خلاریان موجود دي نو غیر د لپاره بیا سپریټ پلان چې کوم د کوچ تیارید کوچ کار دا وی چېغه پلان تیار کی اوغه پلان بیا په کیپټن باندې په ګراوند کې ایمپلیمنٹ هم کی نو د نظر پاکستان کرکټ بورډ کانفیډنس ولوی هم چې دومره هاي لیول سره کانفیډنس دی شوکې په دې ایشیا کپ کې دغه میچ نه یو ورځ مخکې د پلینګ 11 ریویل کای او مطلب یو کیسه ملخه خبره هم دوی یو کیسه مل کانفیډنس لیول هم د پاکستان وګورې چې د انډیا خلاف دومره غټ میچ کې د پلینګ 11 د اوس نه ریویل کړي دي نو دغه کمپلیټلی پلینګ 11 نه خو سبا میچ کې کباران شریو نو شو میچ کمپلیټ شو لاندېو چې میچ موږ کمپلیټ وګورې 50 اور کمپلیټ گیم وشي نو اله به مزه وکړي درزیاته مرنه والسلام